السلام علیکم دوستانو، په سوشل میډیا باندې یو خبر ډیر زیات تیزی سره خپور شوی و چې ډیر زیات د غم خبرو، چې علیشا 007 قتل کړی شوه. دوستانو، علیشا 007 څنګه قتل کړی شوه؟ علیشا قتل څه وجه وه؟ ټول معلومات دلته زه په دې ویډیو کې درکوم. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ، ترې انشاء الله خامخا وقعه زموږ خر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. مینهوالو، په سوشل میډیا باندې یو خبر ډیر تیزی سره خپور شوی و چې په هغې سره د علیشا 007 مینوال ډیر زیات خفګان رسېدلی و. د هغوی ځای ته هغوی ډیر زیات خفه شوي و. دوستانو، خبر څه داسې قسمه و چې علیشا 007 چې د سونیا شاه او داود شاه لول ده، په هغې باندې قاتلان حمله شوې وه. په هغه قاتلان حمله کې علیشا 007 په اسپتال کې ډېر زیاته په بد خال باندې قتل کړی شوې وه. دوستانو، چې کله دا خبر په سوشل میډیا باندې خپور شو، نن سبا خلک دې خبر پسې تفتیش شروع کړی دی چې علیشا باندې قاتلان حمله څنګه وشوه او علیشا څنګه قتل کړی شوه. خو دوستانو، تاسو ته زه یادګرنه وکړم چې ځینې کسانو د خپل ځان مخکې کېدو لپاره او د خپل ویوز راوستو لپاره خپل چینل پروموټ کولو لپاره داسې قسمه خبرونه په سوشل میډیا باندې خوروي. خو موږ تاسو ته دا ګزارش وکړو چې تاسو په داسې قسمه خبرونو باندې یقین مه کوئ او مه پرې یقین ساتئ. هغه چینل چې کوم داسې قسمه غلطي ویډیوګانې پروموټ کوي، داسې قسمه دروغ وایي، نو دوستانو هغه چینل باندې راپورټ لګوئ، ځکه چې علیشا 007 نه ده قتل کړی شوی. ځینې خلک د خپل ځان مخکې کېدو لپاره، ویوز راوستو لپاره داسې قسمه خبرونه په سوشل میډیا باندې خوروي. چې کله داسې قسمه خبرونه په سوشل میډیا باندې خوشو، په هغې باندې موږ یو ویډیو وکړه چې په هغه ویډیو کې به موږ په اخره کې وویلې چې په علیشا باندې قاتلانه حمله نه ده شوې. دوستانو، چې کله موږ علیشا سره رابطه وکړه، نو علیشا په خپله رابطه کې موږ ته بیان کې وویلې چې په ما باندې قاتلانه حمله نه ده شوې. ځینې خلک د خپل ځان مخکې کېدو لپاره داسې قسمه خبرونه په سوشل میډیا باندې خوروي. خو زه به ډېر ځل چې کله د دوبۍ د شوګانو نه خلاصه شم، د هغې نه فارغه شم، بیا به زه خپلو مینهوالو ته په لایو ویډیو باندې راځم او په لایو ویډیو به خپلو مینهوالو ته ټول حقیقت راښکاره کوم چې زما د مرګ حقیقت چا خوړ کړی او زما د قتل حقیقت چا خوړ کړی. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین ټیک چینل سبسکرایب کړئ، ترې انشاء الله خامخا وقعه زموږ خر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. وسلام.